کله چې نجونې په شوق کې راشي او ګرمې شي نو هغوی ځان څنګه یخي او خپلې اوبه په کومه طریقه وباسي. سلام دوستانو، په خپل چینل کې درته هر کله وایم او امید لرم چې ټول به روغ جوړې او د صحت جامې به مو په تن وي. دوستانو، که تر اوسه پورې تاسو زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړئ نو دا سبسکرایب کړئ او په خوا کې ورسره د غنټې نشان هم ووهئ چې زموږ راتلونکې ویډیوګانې په وخت وګورئ. دوستانو، که ستاسو سره ماشومان یا فیملي سره ناست یې نو دا ویډیو مه ګورئ، ځکه چې په دې ویډیو کې داسې مواد دی کوم چې تاسو ماشومانو فیملي سره نشئ کتلی. کله هم چې نجونې په شوق کې راشي نو هغه څنګه ځان ښیي. دوستانو، نن سبا چې دور د سوشل میډیا د هر انسان سره موبایل په لاس کې، بل طرف ته داسې مسلې او خوراکونه هم راځي چې هغه انسان ډیر زر بلوغت ته رسوي. که هغه هلک وي نو ډیر زر زلمی شي او که نجونې نو ډیره زر پیغلتوب ته راشي. دغې وجې نن نجونې ډیرې زیاتې په غلطو لارو باندې سر شي او دغه غلط کارونه کوي، ځکه چې هغوی سره په لاس کې موبایل وي او په هغه موبایل کې ګنده سیزان ګوري چې هغوی نشي کولی ځان کنټرول کړي. بل طرف ته چې بیا دغه نجونې د غلطو کارونو نه منع شي نو بیا هغوی ځان بیا په خپله ایښوي. په دغه کې ډیر استعمال د هغه سبزیانو کیږي کوم چې د کوتک په شانې یا په بازار کې دغسې اله میلاویږي، هغه بالکل د کوتک په شانتي چې نجونې پرې ځان ایښوي. دوستانو، بل طرف ته بیا نجونې په نجونو باندې هم اختوي او ځان په خپله طریقه باندې ایښ کوي چې نجونې د یو بل نه خوندونه اخلي او د یو بل نه اوبه وباسي. دوستانو، د دغه ډول کارونو ویډیوګانې هم سوشل میډیا باندې بیخي زیاتې خورې شوې دي. که تاسو سرچ وکړئ نو دغه به بالکل ګورئ چې کورنۍ ویډیوګانې او نجونې د جنکو سره دغه کارونه کوي. دغه ټوله مسله د جنکو په وخت باندې واده نه کول چې دغه وجه نجونې دغه غلطو طریقو ته مخ شي او ځانونه یې ښیي. دوستانو، که ویډیو مو خوښه شوي نو ویډیو لایک کړئ او د نورو دغسې معلوماتي ویډیوګانو لپاره زموږ چینل ضرور سبسکرایب کړئ او په خوا کې ورسره د غنټې نشان هم ووهئ. د الله په امان.